ګرانیدون کو بیا هم سلام او درناوی په افغانستان کې د نوی حکومت لر رامنځته کېدو څه کم اته میاشتې تیریږي خو ولایتونه لا هم په ډیره کچه د سرپرست والیانو لخوا اداره کیږي چې په دې برخه کې د سیمه ایزو چارواکو لخوا ترلاسه شوي رپورټونه ښیي چې دغې چارې ګڼې ستونزې راټوکولې دي او چارې هم چې هلته په سیمه کې خلک اوسیږي له ګڼو ستونزو سره مخامخ شوي دي او هره ورځ خلک پرته له دې چې د دوی هغه عادي پروسیجر بالاخره پای ته ورسیږي نه ترسره کیږي او په دې برخه کې د دوی نیواکې او ستونزې هم رامنځته شوي دي. دا چې په دې برخه کې حکومت په نوي پروګرام کې څه په پام کې لري، آیا د سرپرست والیانو موضوع بالاخره برطرف کیږي او کنه، لا هم په دې برخه کې هماغه د دواړو مشرانو ترمنځ اختلافات موجود دي او دا چاره به بیا هم ډیر وخت ونیسي که څنګه؟ پر دې اړه به بحث ولرو، تر هغې مخکې چې بحث پیل کړو لنډه د مخلوص تاسې ملتیا غواړم. څه کم اته میاشتې کیږي چې ولایتونه د بې سرپرستۍ او دغه راز د بې مسؤلیتۍ له ګواښ سره مخامخ شوي دي او د والیانو پر ځای سرپرستان چارې پر مخ وړي. داسې هم ویل کیږي چې دا یو طلایي او تیاره فرصت دی تر څو ځینې کسان له دغې څخه په استفادې سره پوره اختلاس او فساد ته مخه وکړي او بالاخره خپل شخصي جیبونه ډک کړي. بل خواته بیا د افغانستان عادي وګړي چې په ولایتونو کې ژوند کوي هغوی له دې امله سرګردانه دي او هره ورځ خپلې دوسیې په لاس کې د سیمه ایزو دفترونو مخته ولاړ خو د دوی چارې ټکنۍ او حتی له بشپړ د درېدلي حالت سره مخامخ شوي دي. اوس پروګرامونه نوي څه دي، دغه ستونزه باید تر کومه حده دوام وکړي او هغه چا چې فساد کړی دی مخه به څنګه نیول کیږي؟ که څه هم تر اوسه پورې په افغانستان کې دغه ستونزه یو عمومي شکل لري. را سره په سټوډیو کې د بحث لپاره د سیاسي چارو کارپو کمال ناصر اصولي او تر څنګ یې په بښنې سره جمال ناصر اصولي او تر څنګ یې د سیمه ییزو ارګانونو خپلواکې ادارې ویان تواب غورځنګ دی. تاسو دواړو ته ډېر ښه راغلاست، مننه کوم اصولي صاحب. له تاسو یې در پیلوم، د سرپرستو والیانو موجودیت څومره ستونزې راټوکولي؟ د لویو بښونکي خدای په نامه د ټلویزیون لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. ګورئ، هر ټولنه چې بې سرپرسته شي یا رهبر پکې ورک شي هغه ټولنه بې ثباته کیږي. زموږ د افغانستان اوسنی حکومت همداسې بې سرپرسته پاتې شوی دی عموما، لکه څنګه چې پاس دوه رهبران دي یا دوه سری حکومت راغی، په همدې ډول تر اوسه دوی ونتوانېدل چې دوی والیان مقرر کړي. تقریبا اته میاشتې او نیمه میاشتې کیږي او دا ډیره د شرم خبره هم ده چې دوی تر اوسه نه وتوانېدلي چې کابینه هم جوړه کړي. حتی اوس هم کابینه ټوله پوره نه ده، یو وزیر چې دفاع وزیر ده هغه پاتې دی، هغه ولسي جرګې ته نه دی معرفي کړی. راځو ولایاتو ته. په ولایاتو کې مشکلات تر اوجه رسیدلي، خلک تر ستوني رسیدلي د هغې سرپرست والیانو څخه کوم چې سرپرستان کړي دي. سرپرستان والیان څه غواړي؟ دوی یوازې په دې نظر دي چې نن موږ یو او سبا نه یو. بنان جیبونه ډکوي، د ملت شتمني پلوري. البته ټول نه دي په دې کې، ښه خلک به هم پکې وي خو اکثریت په همدې ډول دي. خلک تر پزې رسیدلي ورڅخه، جنجالونه تر حده زیات دي. خلک چیغې او نارې وهي چې زموږ ولسمشره موږ ته والی را مقرر کا، یو څوک را مقرر کا چې دا ادارات کنټرول کړي، د مسؤلیت احساس وکړي، د مسؤلیت احساس وکړي. اصلا په اداراتو کې، په ولایتو کې داسې یو جنجال رامخته شوی دی چې څوک اصلا دا نه وایي چې زه دولتي مامور یم، ځکه څوک نشته د پوښتنې. مشکل دلته دی، دوی یوازې د خپل معاش دپاره ځي حاضري امضا کوي او هلته د مسؤلیت احساس نه کوي، چون د پوښتنې څوک نشته دی. په دې کې بیا هم راګرځو ولسمشر ته، چې ولسمشر او ورسره بل رهبر چې واکې ورسره 50-50 نیم کړی دی، دوی تر اوسه په دې نه دي توانېدلي چې وړ کسان معرفي کړي ولایاتو ته. بیا هم لاس او ګریوان دي، لکه مخکې چې موږ تاسو بحثونه پرې کړي دي، لاس او ګریوان دي پار کې په دې نه چې څنګه وکولی شي په ولایاتو کې دوی والیان مقرر کړي. مشکلات تر اوجه دي. دا چې ولسمشر په دې اړه اقدام والی نه کوي او تر اوسه یې والی پرې ایښي دي، او دا موضوع یې والی په کابینه پورې تړلې وه، دا هم مهمه موضوع ده. د والیانو موضوع باید په کابینه پورې نه وای تړلی. کابینه یوازې په مرکز کې رول لري، په لویه کې، چون دلته په مرکز کې هغوی دنده اجرا کوي. والیان مستقیما په ولایاتو، په سرحدي ولایاتو کې عمل ته دي او یو د یو غټې ټولنې نمایندګي کوي او د ولسمشر استازیتوب هلته کوي. کله چې اووه میاشتې اته میاشتې هلته
ولایت به سرپرست پاتې شي، تاسو څه فکر کوئ چې هلته به څنګه ماشومانه کارونه وشي؟ یعنی تر حده زیات مشکلات په ولایاتو کې دي. که راشو د خوست ولایت ته، کله چې اداره والی سرپرست شوی او دا غینه هم هغه مشکلات ځان ته دي، اوس په سرپرستانو غږیږو، هغه څه هلته روان دي چې اصلا د ویلو نه دي. بیرته تاسو ته راګرځم، دا چې ستونزې تاسو کافي ډیرو ته اشاره وکړه. غورځنګ صاحب، تاسو د یو مسؤول ارګان په حیث باندې تر اوسه دغه مسایلو ته چې اصولي صاحب اشاره وکړه رسیدګي مو کړې ده، که نه د افغانستان خلک له دغه ډول یو ستونزو سره مخامخ دي او ستاسو اداره په مجموع کې ټول حکومت یوازې ننداره کوي، د اختلاس، د فساد او د دغه ټولو ناخوالو چې نن د سرپرستان د موجودیت له امله په ولایتونو کې رامنځته شوي دي، اصولي صاحب اشاره وکړه چې دا ډیره د شرم خبره ده او تاسو همدلته موجود یاستئ، نو ستاسو ځواب اوس په دې برخه کې څه دی؟ دغه شرم څنګه کېدای شي اوس برطرف شي؟ تشکر د سلام په وړاندې کولو تاسو جناب اصولي صاحب او ګرانو لیدونکو ته. د ملي یووالي د حکومت د جوړېدو سره موږ په پنځو ولایتونو کې هماغه چې تاسو اشاره وکړله د یووالي په سطحه تبدیلۍ درلودې، په درې ولایتونو کې مو د والي د معاون په سطحه تبدیلۍ درلودې، په هرات ولایت کې مو په اتو ولسوالیو کې تبدیلۍ درلودې او د یو لوی ښار د ښاروالۍ په سطحه هم تغییرات درلودل. سره د دې چې دا تغییرات به کافي نه وو، ولې د حکومت تعهد نسبت مثبتو تغییراتو ته مشخص شو په دې تغییراتو سره، او تاسو پوهیږئ ریفورم او اصلاحات یوه دوامداره پروسه ده او دا هم دقت ته ضرورت لري، هم مشورې ته ضرورت لري. غورځنګ صاحب، یو د ریفورم او د اصلاحاتو مسله ده چې باید وشي، ښایي ټول افغانان پلوي اوسیږي، له بلې خوا د کنټرول مسله ده. اوسنیو سرپرستانو باندې کنټرول موجود نه دی، هغه ډول چې اصولي صاحب هم ورته اشاره وکړه، پراخ فساد وشو او همدا شیبه هم روان دی. دا مسله به څوک څیړي؟ ځکه دا بیرته ستاسې مسؤلیت ته درګرځي. په سیمه ییزه اداره کې چارې په نورمال شکل ادامه لري. د سرپرستۍ له خاطره موږ له ډېرو جدي ننګونو سره لکه چې اشاره وشوه مخ نه یو. په دې کې شک نشته د سرپرستو والي صاحبانو صلاحیتونه په استخدام او په مالي اجراتو کې یو څه محدود دي، ولې زموږ اداري چارې او زموږ د ملکي بیروکراسۍ چارې، یعنی اداري چارې یا د دفترداري چارې په نورمال شکل ادامه لري. زه غواړم ووایم چې زموږ دفترونه په ولایتونو کې خوشبختانه فعال دي، مسؤلیت لري چې خلکو ته خدمات عرضه کړي او خلک په نورمال شکل خپل معاملات هغه چې د حکومت سره لري، هغه تعاملات چې په حکومت کې دغه جاری دي ادامه لري. ولې د افغانستان حکومت او د سیمه ییزو ارګانونو مستقله اداره د افغانستان خلکو ته اطمینان ورکوي چې د دې والي صاحبانو د سرپرستۍ مسله به په نږدې راتلونکي کې البته به حل شي، که دا ستونزه وي دا ستونزه به حل شي، دا د سرپرستۍ مسله به یو طرفه شي، د والي صاحبانو د شته والي صاحبانو سرنوشت به معلوم شي څوک په خپل ځای پاتې کېږي. غورځنګ صاحب، ما سره همدا اوس یو خبر پاڼه ده چې ستاسې د ادارې لخوا البته ستاسې سره د مرکې په پایله کې دا څه نشر شوي. تاسې له نن څخه پوره شپږ میاشتې مخکې یا شپږ نیم میاشتې مخکې همدغې موضوع ته اشاره کړې، هغه څه چې همدا نن هم وایي چې ډېر ژر به تاسې دغه چارې ته رسیدګي وکړئ او بالاخره د سرپرست والیانو موجودیت به برطرف شي، خو نن له شپږ نیمو میاشتو وروسته تاسې بیا عینې خبره کوئ، تفاوت په څه کې دی؟ له هغې وروسته یوازې تاسې دوه نوي والیان مقرر کړي دي. د شپږو میاشتو په موده کې د دې په څنګ کې چې پنځه نوي والي صاحبان ټاکل شوي دي، ځینې نور کارونه هم شوي دي. یو هغې وخت کې درې والیان ټاکل شوي، اوس دوه ورپسې نور اضافه چې مجموع پنځه شي. اجازه راکړئ چې ځینې نور کارونه ته هم چې په دې موده کې وشول اشاره وکړم. د ټولو د سیمه ییزې حکومتوالۍ د ټولو لوړ پوړو مامورینو له والي صاحب څخه نیولې تر ولسواله پورې، هغه چې د سیمه ییزو ارګانونو د ادارې په تشکیل کې دي، د هغو د اجراتو سراسري ارزیابي وشوله. یعنی اوس د افغانستان د حکومت سره، د افغانستان د سیمه ییزو ارګانونو د مستقلې ادارې سره، د افغانستان د ټولو سرپرستو والي صاحبانو، د افغانستان د ټولو ښاروالانو، د افغانستان د ټولو په ولایتونو کې د هغه رئیسانو چې د ولایت د مقام په تشکیل کې دي، او ضمناً د افغانستان د ټولو ولسوالانو، هغوی که رسمي ولسوالان دي او هغوی که سرپرستان دي، یعنی د ریفورم د پروسې نه دي تللي، د دې د ټولو د اجراتو ارزیابي په همدې موده کې وشوله. د دې په څنګ کې د افغانستان د څوارلسو ولایتونو دپاره د انکشاف او ښې حکومتدارۍ طرحې جوړې شولې. د افغانستان د جلالتمآب ولسمشر په خاص هدایت باندې د افغانستان د ولایتونو د چارو د بهبود دپاره درې خاصې طرحې جوړې شوې. یوه طرحه څنګه کولای شو چې د والي
د کار رابطه د نور نهادونو سره خصوصا د قضایی او امنیتی ارګانونو سره په خه او مشخص شکل تعریف شي. دوه، د افغانستان حکومت تعهد کړی چې شخص جلالت مبری جمهور په خپل ویناو کې ویلی چې 40% بودیجه به سیمه ایزو ادارو ته انتقالوي، د هغې د مصرف صلاحیت د دې بودیجه د سیمه ایزې بودیجه جوړونې او د سیمه ایزې پلان جوړونې طرحه په همدې موده کې چې تاسو اشاره وکړله جوړه شوله. د دې په څنګ کې د ولایتونو په درجه بندۍ باندې د ولایتونو په درجه بندۍ باندې پرون د افغانستان د شفافیت بنسټ رپورټ خپور کړ چې د سیمه ایز اداراتو لپاره د بودیجې طرحه د له خلکو سره له مشورې پرته ترسره کیږي، یوازې په مرکزیت پورې محدوده. په دې بحث نه کوو، بحث اساسا اوس کچیرې ولسوالانو ته ځو. لومړی د ولایتونو البته د والیانو موجودیت ستونزه ده چې اشاره کې کوم. په لنډه توګه په فراه کې د سرپرست والی محمد عمر شیرزاد لخوا د تیلو په معامله کې اختلاس، دغه راز د ننګرهار د پخواني والی ښاغلي لودین لخوا د ځینو ځمکو ترلاسه کولو خپلې کورنۍ ته له 25 زیاتو نمرو یا کورونو البته ترلاسه کولو هغې وروسته استعفا. دا یوازې بیلګې کیدای شي، ته دې څخه نور هم فساد پراخ دی چې په هغې به اصولي صاحب وروسته بیا هم یو څه بحث وکړي. دا مسئله څنګه کیږي؟ ځکه دلته تاسې پورې فورم لګیا سئ او هلته د افغانستان شتمنۍ لوټ کیږي د سرپرست والی په نامه د اشخاصو لخوا. د افغانستان هر فرد، هغه که چارواکی دی او که هغه عادي وګړی دی، قانون ته مسؤلیت لري. تاسو یو اشاره وکړل د فراه په حیسه کې، هلته د حکومت ته خو رسیدګي وشوله هلته هغه کیس یا هغه دوسیه یا هغه موضوع په دې منجره شوه چې زموږ یو سرپرست والی صاحب وظیفه د لاسه ورکړي. ول ننګرهار په کیس کې زه دا خبره نه تاییدوم، دا خبره په رسمي شکل تر اوسه موږ ته نه رسېدلې او زه خبر هم نه یم. د افغانستان هر فرد، لکه مې چې پخوا وویلې، او د افغانستان هر چارواکی چې په محلاتو کې وظیفه لري، د قانون په وړاندې مسؤلیت لري او پوښتنه ورنه کیږي. د سیمه ییزو ارګانونو د مستقلې ادارې روبوارې ارزیابۍ په ټولو ولایتونو کې ادامه لري. په خاصو کیسونو کې داخلي تفتیش موجود دی، هغه تفتیش کیږي. یعنې د اوسنۍ حالت خو د والیانو ستونزه څنګه کیږي؟ وخت کم دی، که چیرې کوټلي او سرپرست والی وظیفه لري چې د قانون پاسداري وکړي، سرپرست والی وظیفه لري چې د قانون سره سم خپل اجرات تنظیم کړي. که د قانون څخه سرغړونه کېدله، طبیعي ده چې دلته ادارې موجودې. تاسو خبر یاست چې سرغړونې روانې ده اوس؟ ښه، یعنې حکومت کاملا مطمئن دی له دې نه چې قانون په ولایتونو کې پلی کیږي، او که د قانون نه سرغړونې کېږي یا د قانون څخه دغسې کیسونه رامنځته کیږي لکه پخوا چې تاسو اشاره ورته وکړه، تابان رسیدګي کیږي. په مجموع کې زموږ وضعیت په محلي حکومتدارۍ کې نورمال دی. په محلي ادارو کې وضعیت نورمال دی. حکومت د ولسوالیو په کچه ولسوالان معرفي کړي دي تر یو بریده پورې، چې هغه ستونزه هم د ریفورم په حال کې ده. دغه راز حکومت مطمئن دی چې د فساد کچه دومره نه ده. دا د غورځنګ صاحب څرګندونې دي. اصولي صاحب، غورځنګ صاحب باندې ته درناوی لرم. ګورئ، اول خو دا د سیمه ییزو ارګانونو خپلواکه اداره چې نوم یې دی، زه اصلا په دې ارګان نه پوهېږم چې دا تعریف کومه، د دې تعریف اصلا څه دی. دوی ته البته په ډېر احترام سره، کله چې حکومت دوه سری کیږي، اول ته د فیصدۍ په اساس باندې تعینات کیږي، که والیانی، که معینانی، که وزیرانی، دا چې هر څوک د حکومت په چوکاټ کې بنان د هغې رهبرانو چې پنځوسو کې واک سره ویشلی دی، هغوی ور معرفي کوي چې دا سړی پیشنهاد کوي. بنان دلته دوی څه کار لري؟ د دوی کار چی دی؟ د دوی کار د کاغذونو او د نومونو هغه چا چې ورته ورکړي دي، کومو رهبرانو، هغه پیشنهادوي او ولسمشر هغه تاییدوي. زه په خیر، خبره دلته ده چې د سیمه ایزو ارګانونو دا د خپلواک موضوع باید اصلا دا هم د سوال لاندې دلته ده. کله که چیرې په رسمي ډول یا قانوني ډول دوی ته واک ورکړ شوی وای، په دې کې دوی هم ګرم نه دي، چون دوی هم د حکومت یوه حصه ده. که واک ورکړل شوی، دوی بیا کولی شول چې خپلواک نوم هم په ځان کېږدي او هماغسې کوم والیان چې دوی غواړي هغه هم وټاکي. اوس یو رهبر ورته احمد و محمود معرفي کوي او بل رهبر ورته بل احمد و محمود ورته معرفي کوي. کله چې دا څلور نفره ورته معرفي کړل، دوی نشي کولی چې دا څوک رد کړي، چون موږ تاسو لیدلی ده په تیر د کرزي په حکومت کې موږ داسې والیان لرو چې په یو ولایت کې 15.5 کاله ولایت وکړه، چون هغې دلته بیا په څنګ کې
رهبران درلودل هغه رهبران چې دوی په پخواني ولسمشر کرزي باندې منلي وو یعنې دا یو نه دی دوه نه دي همداسې پلاسا وو حتی تر دې چې یو لس خپور شو په هغې کې دوه وو که درې والیان بې طرفه خلک وو نور ټول په یو ګوند او په یو رهبر پورې تړلي وو خو غورځنګ صاحب اشاره کوي چې موږ په ریفورم کار کوو دا به په دې معنی چې راتلونکي کې دغه ډول یو څه موجود نه اوسېږي اصولي صاحب خدای دې وکړي چې دغسې وي تر اوسه موږ تاسو ولیدل چې یوازې څلور پنځه والیان مقرر شوي دي په راتلونکي ورځو کې به ووینو چې دوی څوک لیږي که همداسې وه رښتیا هم چې دوی وایي ملي خلک ولایاتو ته یې معرفي کړه نو موږ وایو چې په رښتیا هم دا ارګان خپلواک دی او که بیا یې ملي خلک ونلیږل بیا هم دغې تاثیراتو لکه پخوا کې تاثیر لاندې راغلي وو نه یوازې دوی خپله ولسمشر د تاثیر لاندې راغلی وو نو بیا ویلی شو چې دوی د خپلواک کلمه هم ځانه لري کی چون باید په رسمي ډول دوی اعلان وکړي غورځنګ صاحب د سیمه ایزو ارګانونو خپلواکې ادارې خپلواکي تر پوښتنې لاندې ده او دوی هیڅ کار په خپله خوښه نشي کوي دا خپلواکي اصلا اوس موجوده نه ده او دوی اړ دي چې فرمایشونه په پام کې ونیسي کله به یې ولسمشر وایي او سر اجرایی رئیس بیره دی کله به اجرایی رئیس وایي ولسمشر بیره دی خو سیمه ایزو ارګانونو خپلواکې اداره مازې باید فرمایشونه عملي کړي او په دې وخت کې د دوی هیڅ خپلواکي نشته دا د اصولي صاحب وروستۍ څرګندونه چې تاسو واورئ د اصولي صاحب خبرو ته په درناوی د سیمه ایزو ارګانونو مستقله اداره د دې دپاره جوړه شوې ده چې په سیمه ایزه کچه ښه حکومتداري رامنځته کړي د ښې حکومتدارۍ د رامنځته کولو لپاره پلانونه پروګرامونه طرحې جوړې کړي او د نورو ارګانونو سره همغږي وکړي کله چې موږ وایو چې د سیمه ایزو ارګانونو خپلواکه اداره د خپلواکۍ معنا یې دا نه ده چې ګوندې دا د حکومت د چوکاټ نه بیرون ده معنا یې دا ده چې دا ولسمشر ته راپور ورکوي پارلمان ته راپور نه ورکوي موږ نورې مستقله ادارې هم لرو په دې حکومت کې د حکومت په تشکیل کې البته د والی صاحبانو یعنی ټاکنه مشخص کول او په دې برخه کې ستاسې وړاندیزونه اصلا په پام کې نه نیول کی د والی صاحبانو په تقرر کې د سیمه ایزو ارګانونو د مستقلې ادارې نقش د مشورې تر حده دی یعنی کله چې والی صاحب د یوې دندې د یو ولایت لپاره په کار ګمارل کیږي د سیمه ایزو ارګانونو د خپلواکې ادارې سره د جمهوري ریاست د عالي مقام لورې مشوره کیږي البته د افغانستان د اساسي قانون پر اساس د والی د تقرر صلاحیت د افغانستان د جمهور رئیس دی نو په هغه حساب باندې دا صلاحیتونه البته مشخص دي موږ بیا د لاندې کې چې مامورین چې دي د والی بست سیاسي بست دی په ولایت کې لاندې بستونه ټول د ملکي خدماتو بستونه دي هغه چې د ارګان های محلي د ولایت د مقام مربوط دي هغه د سیمه ایزو ارګان د خپلواکې ادارې لخوا د ریفورم د طریقه په دندو ګمارل کیږي خود والی صاحبانو د ګمارلو په حصه کې د زموږ د ادارې نقش د مشورې تر حده دی ولې صلاحیت د افغانستان د اسلامي جمهوریت د جمهور رئیس دی یعنی تاسو فکر کوئ خپلواک یاست ښه ما د استقلالیت تعریف درته وکړ دلته چې موږ وایو چې خپلواکه اداره منظور دا دی چې دا د افغانستان جمهور رئیس ته ګزارش ورکوي یعنی پارلمان ته د افغانستان د پارلمان څخه د اعتماد رایه تاسو یوازې ولسمشر ته باید خپل رپورټ ورکوئ که نه دلته اوس نوی موجودیت چې راغلی دی په حکومت کې اجرایي رئیس دی دوی ته هم اړ یاستئ چې یو څه باید ورته ووایئ ښه د اجرایي ریاست تشکیلات خو نوي جوړ شول طبیعي ده البته د حکومت نوی هر څه چې موږ ته هدایت کیږي هغسې به کوو هر څه چې موږ ته د جمهوري ریاست د عالي مقام نه هدایت وشو هماغسې به کوو تر اوسه البته صاحب وخت مو ډېر کم دی په وروستۍ جمله کې یو ځل بیا دغې موضوع ته اشاره کوم افغانان منتظر دي چې بالاخره دغه د سرپرستۍ مسئله به تر یوه حده د کابینې موجودیت د دوی ستونزې ورحل کړي دي تشویشونه رفع شوي دي خو په ولایتونو کې دا ستونزه لا هم پر ځای ده د ولایتونو په کچه البته والیانو مسئله ده څومره وخت به ونیسي په لنډه توګه یې ځواب راکړئ دا ډېره مشکله ده چې سړی یو دقیق تقسیم اوقات او نیټه ورته ووایي ولې خلک د متعقین اوسېږي او دا زموږ تعهد دی چې انشاءالله په راتلونکو دوو درو هفتو کې د دې امکان شته چې په ولایتونو کې د والی صاحبانو د سرپرستۍ مشکل حل شي ډېره زیاته مننه کوم اصولي صاحب وروستۍ پوښتنه له تاسو سره مطرح کومه دوی وایي چې موږ خپلواک یو او په دې برخه کې اړ یو چې ولسمشر ته یوه ځواب ووایو زموږ مسؤلیتونه رفع شوي دي دغه وضعیت بالاخره چې اوس نن رامنځته شوی خیر رسیدګي دې ته څوک کوي چې دا اختلاس روان دی فساد روان دی او د خلکو ستونزې لکه تاسو چې یادونه په خپله وکړه په ټپه ولاړې ګورئ کله چې د حکومت په سر کې ولسمشر موجود وي او د ولسمشر لخوا هدایت کیږي یوې ادارې ته او بلې ادارې ته مجبور شي هماغسې یې پلي کړي د سیمه ایزو ارګانونو خپلواکه اداره هم د حکومت یو جز ګڼلی کیږي زه وایم چې ولسمشر
چې په خپل د تاثیر لاندې راشي د دا چې د کمې کړي لخواوي دوی هم د تاثیر لاندې راغلي چون د امغه سیاست دوی هم پلی کوي ولسمشر دې په دې اړه باندې د چا د تاثیر لاندې ناراضي جدي هغه څه چې ده پخوا ویلي وو او په خپلو برنامو کې ویلي وو همغسې دې برخورد وکړي یعنی هغه د کمپاینونو د وخت څه چې ولسمشر ویلي خو ډېر دي تاسې وو یا نه اصولي صاحب هغه اوس هم باید تمه ولرو چې باید ولسمشر یا اجرایي رئیس عملي کړي که نه اوس هغه باید هېر کړو اصلا چې هېر کړو دا به ښه وي ډېره زیاته مننه کوو کور مدان له تاسو دواړو څخه ډېره مننه شکر پس از خبر په همدې ځای کې رانغاړو دا چې د والیانو موجودیت به نور تر کومه حده پورې دوام لري په خپله چارواکي هم ورته ځواب نه لري تر بیا هم په پاک الله سپارم.